پاکستان کې نامنۍ سره سم د دغه هیواد چارواکي هر چیرته د لاس اوږدولو هڅه کوي تر څو راټوکېدلې نامنۍ مهار کړي. بېوزلۍ په راکمولو کې د پاکستان لومړي وزیر ځانګړي سلاحکار تېره ورځ رسنیو ته ویلي چې یو لوړ پوړی پلاوی به ایران او یا افغانستان ته ځي تر څو ډاډ ترلاسه کړي چې دغه هیوادونو خاوره د دوی پر ضد نه کارېږي. ذبیح‌الله مجاهد د پاکستاني پلاوی د راتګ په اړه زیات څه ونه ویل. د ډاډ په توګه یو ځل بیا وویل اسلامي امارت د پاکستان په ګډون د نورو هیوادونو پر ضد افغانستان کې هېڅ چاته د فعالیت اجازه نه ورکوي. اسلامی امارت هیچ چاته اجازه نه ورکوي د افغانستان د خاورې نه چپ وړاندې استفاده وکړي. د پاکستان په ګډون د ټولو همسایګانو سره موږ ښې اړیکې لرو او په سیمه کې امن غواړو. چاته اجازه نه ورکوي د افغانستان له خاورې نه د بل هیواد په وړاندې باندې سو استفاده وکړي. پاکستانی رسنیو په حواله پلاوی به د لوړ پوړو افغان چارواکو سره د پاکستان طالبانو تحریک د روسي تحرکاتو په اړه خبرې وکړي. هغه مسله چې افغانان یې د پاکستان داخلي ستونزه او موضوع بولي. افغاني طالبانو ته پکار دي چې پاکستانی طالبان پاکستانی هیئت ته په کلک ووي چې دا کار ستاسو داخلي مسله ده او تاسو کولی شئ چې پښتونخوا د پولیسو نه پوښتنه وکړئ. هغوی په جار چیغې وي چې مونږ ته معلومه ده چې دا کار چا کړی دی، نو چې هغوی ته معلومه ده هغوی نه پوښتنه وکړئ. ورته مهال پاکستان کې اقتصادي ستونزې او نامنۍ پاکستانیان په حکومت بې باوره کړي او په دغه هیواد کې روسیو بریدونو ته په غبرګون کې پراخ لاریونونه وکړل. کارپوهان د پاکستان تازه هڅې د افغانستان لپاره ښې نه ګڼي. وایي اسلام آباد غواړي له دې لارې افغانستان د وسلوالو د مرکز په توګه نړۍ ته وپیژني او بیا سیمه کې د جګړو وسلوالو په نوم له نړۍ ډالري کڅوړې ترلاسه کړي. له یو خوا نه د نړیوالو سترګې او د نړیوالو اعتقاد د افغانستان خوا ته ور وګرځي او هغوی ته داسې وانمود کړي چې تروریزم په پاکستان کې نشته بلکې تروریزم په افغانستان کې ده، او له بلې خوا له تروریزم سره د بهانې په نامه په بهانې په توګه باندې له نړۍ نه بیا فنډ او حکومتونه ترلاسه کړي. د پاکستان په اړه د امارت د غوښ دریځ غوښتنې دي تر څو پاکستان بیا په یو نوم او بل نوم افغانستان د جګړو اور ته ورټیل نه وهي. پېښور کې د پولیسو مرکز پر جماعت له برید وروسته د بهرنیو چارو سرپرست له پاکستان غوښتنه وکړه چې په خپلو کورنیو ستونزو کې د افغانستان نه ورګډوي او خپلو ستونزو ته دې په کور دننه حل ومومي.